الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فداس يو وقت چې ټول جهان بل عموم او ربان ولس بل خصوص په دې هله او باور وو او دې چې دلته به امن راځي حکومت او مخالفینو منځ کې ډایلاګ مذاکره شروع وه په چهارشنبې په ورځ اولسم تاریخ د قهرمان جبار په کور کې چاودنه د هغې په نتیجه کې د شهادت او بیا یو ورځ پس د ناټو د میټینګه پس په یو ډېر اهم میټینګ کې د خپلو خلکو له لاسه په دغه باندې برید د هغې په نتیجه کې جنرال عبدالرزاق انټلیجنس چیف د کندهار او یو سیال ګورنر زخمي شو دوه شهیدان شول امریکایانو پکې زخمیان شول دا ډېره بده لړزونکې پېښه ده پښتونخوا ملي امن پارټي د پښتونخوا ملي امن پارټي ټوله رهبري او کارکونان په دې غمیزه کې د پښتون افغان ولس سره اوژه په اوژه ځان بولي خدای پاک دې د دې شهیدانو کورنۍ ته د زړه صبر ورکړي البته دا په کار ده چې موږ ټول پوښتنه وکړو د محترم اشرف غني د حکومت څخه او د هغو مخالفینو څخه چې واقعي عمل غواړي چې دوی دې په خپلو لیکو کې داسې خلک ولټوي دا دواړې پېښې د کورني خلکو له لاسه شوي دي که د جبار مرحوم پېښه ده که د عبدالرزاق د وایسرا ګورنر او د انټلیجنس چیف پېښه ده دا زموږ په خپلو لیکو کې داسې خلک موجود دي چې د بهرني بادارانو په خوله یا د خپل لیونتوب په نتیجه کې نه غواړي چې افغانستان ته امن راشي پښتونخوا ملي امن پارټۍ خپلو کارکونانو ته دا وایي چې دوی په کار ده چې د دې شهیدانو غایبانه جنازې لمونځونه هر چیرې چمن کوټه ژوب لورلی چیرې به وېږي او ښه خبره دا ده چې د پاکستان فوجیان او د پاکستان وزیر اعظم هم دا پېښه غندلې ده خدای دا پېښه پر موږ اسانه کړي په فارسي کې وایي به پېښ موږ باید مخ په وړاندې ځو افغانستان استقلال مقدم او مقدس دی او پر ټولو همسایګانو باندې دا فرض ده چې د افغانستان د استقلال ضمانت وکړي او خارجي دنیا کومک وکړي چې دا څلوېښت کلنه غمیزه پېښه په امن وسایق ته ورسېږي موږ ستاسو په دې غم کې شریکان الله